اولاد ته دا ضرور وښایست چې بچی ستا چې څه ته ضرورت کېږي نو بغیر د خپل مور و پلاره څه د بل چا څه شی مه اخله. خپل مور و پلار ته وایه که د مور و پلار په وس کې و پر تا نه سپموي. تو خو ماشوم یې ته په څه نه پوهېږې د بل چا څه په شي اخیستلو کې د پیسو په اوس وخت کې در ټلیفون نه تر ساعت او ګړۍ او تر داسې نور چې څه اسباب دي په هغه کې تا ته خطره وي، په هغه کې ستا عزت ته خطره وي، په هغه کې تا ته مشکلات دي. او هره خبره چې تا ته پر بیبان در پیښیږي د استاد یې راواخله، در کلي در دکاندار یې راواخله، در کوټې در نمک خوړونکي میلمه پرې راواخله، در دې ګرد جهانه پرې راواخله. باید هغه خبره ته ضرور د خپل پلار سره ژر تر ژره شریک کړي. او پلار باید په خپل اولاد پسې هر وخت پوښتنه وکړي. د پېښور د دې لوی صحنې څخه دا بالکل حقیقت عین حقیقت مرته ثابته شول. دا مخکې هم دارنګه خبره وله، مخکې هم داسې ډېرې پېښې شوي دي، لیکن دی بالکل مشتدار وشول چې بابا که تا خپل بچی بغیر له تپوس و پوښتنې پرېښولی و، تا سر نه په خلاصوئ، تا یو حال و احوال نه پسې کوئ، نو ستا بچی چې بیا به خبرېږي اوبه به در ورختېږي. ستا اولاد ستا کشر وی لوی د خدای په هیله ناکی نه دی ویلي، کشنی د لوی په هیله، ماشوم د لوی په هیله، نو هغه ناکه نه دی ویلي، که د کتابه نه دی د کتابه لري خبره هم نه ده. نو د دې په خاطر زما ګرانو عزتمندورونو دوستانو ملګرو زموږ ستاسو بعضې مشران داسې بې پامه بې فکرې چې هغه بیخي په دې خبرېږي نه. د دې کوچني د ماشوم د تعلیم ټیم یې هغه په مدرسه کې بیخي یا په سکول کې 7 میاشتې استاد نه وي. دا څنګه درس دی چې دی پکې؟ دا خو د دې کوچني دغه عمر دی چې ولاړې بس نه د خط زده سو، نه نوم زده سو، نه حساب زده سو، نه مثال درته وایم که نه قرآن زده کوي، نه قاعده زده کوي، نه لمونځ زده کوي، هېڅ هم نه کوي زده. دا دومره نه دی ملامت استاد او مدرس او د مدرسې محتمم او ناظم لکه د خپل پنډسري پلار چې ملامت دی. صرف د اولاد د راوړلو پورې مسله نه ده، د دې اولاد تربیه او د دې اولاد را روزل هم ډېره غټه ذمهواري ده ستا په غاړه باندې. دا ذمهواري وروسته تا ته شروع کېږي راځه ډېره زمانې پورې چې د آسو در پښو یې راباسې در هغه زمانې پورې. نو له دې وجې باید ماشوم په دې پوه سي چې بچی ستا د امزولو نه بغیر د بل چا سره ستا ناسته ولاړه باید نه وي. دې کې تا ته خطره پیښیږي. دا یوازې د دیني ادارې دا نه په هغه کې محفوظه دي، لیکن چې کم نور په کومو ځایو کې مزدوران دي د مزدوري په شکل په بهرنۍ دنیا کې په کوپر کې د راتلو کالو پورې کم تکش رالک په مزدوري کې نسي در سره لګولي. ولې قانوني خبره غدا ده، لیکن ته وایې زه وایم زه مجبوره یم، زه مرم، زه یو څه څټم چې پیدا کړم هغه وڅټم، زه بابا دومره خو کوه چې ته پوښتنه پسې وکړې. تا ته باید رابطه یې ماشوم ته بې له ضرورته ټلیفون په لاس کې ورکول، دغه د پلارو مخ ته ناست دي ګیمونه او دارنګه مثال چې کوم سوشل پلیټفارمونه دي په فیسبوک کې لګیایي، دا هم د ماشوم سره ډیر لوی زیات ظلم دی. د غم د بچی سره د بچی سره مینه او محبت نه بلکې د بچی خرابول دي. د غرنګ ادب نور شول در دې چې ته د کالی غم مخوري، ته د غوښو غم مخوري، چې ته وروش په خوري درغه دا بهتره ده چې ته قران او دینی تربیه او زده کړې په دینی خبره پوکې. د غرنګ د خطرو څخه وساتي په خطرو پوکې چې دا مسله ده دا مسله ته ویني. د دې دنیا مثال دی لکه د غلو د مورچل، د غلو په مورچل کې به څنګه سړی ژوند تیری. په خپل سوچ فکر وکړي، بس نوري خبرې ډېرې د قرآن شي دي، د قرآن دومره خبره انسان پوکي چې د غلو په مورچل کې سړی څنګه زندگی تیری. خدای دې د هر مسلمان حفاظت وکړي، دغه د آل او د اولاد، دغه د ناموس، دغه د یقیني نن زموږ په معاشره کې دا مسله د وبا په شکل روانه ده. د وبا اختیار کړی ده. د انسانانو صرف رنگونه د انسان دي، نور عملونه هم د انسان مځنی غواړه او میزړونه د انسان ځنی غواړه، بلکې عملونه د چرمشان سم بتر دي. په دې کې بیا ګلاز ما استاد د اول د مشر سره چې تاولي په خپل بچي اولاد باندې سر نه خلاصوي. ته څنګه ورته بيدوي؟